ومی ویل اخناتونا زوایم چې د سولې د اخستو تر ټولو خارو د دادا چې ته د مصر سره او سپین هورم هب ته ورکړې چې هغه پرې جنگی ګاډی نیزې توري او ګروزونه جوړ کړي او د جنگ لپاره عسکر پرې وروزي. پیراون سر په دواړو لاسونو کې ونیو او د هغه چا په شان چې سر یې په ورمې کې درون وي سترګې یې کش کړې. بیا یې وویل سینوها په دې پوه شه چې له دښمنۍ څخه دښمني پیدا کیږي، انتقام د انتقام سبب کیږي او د وینې بهیدل نورې وینې هم بهوي. کله چې یو شمېر کسان لټه کوي له نورو غچ واخلي، د هغو پر خلاف د غچ او انتقام نور زړي هم کری. ته چې وایې د سولې اخیستل به د مصر لپاره خواري او سپکاوی ولري، دا یوازې خرابات دی او د دښمنۍ او غچ اخیستو د روحیې لامل دی. زما خبره ومنه، د امورو پاچا ته ورشه او هغه ته ووایا هر څومره سره او سپین چې غواړي زه چمتو یم چې د سولې په بدل کې ورکړم. زه پوهېدم چې د سرو سپینو په وسیله د سولې اخیستل لیونتوب دی، ځکه کله چې د سولې پلورونکي د مصر سره او سپین واخیستل او پوه شو چې مصر بې وزله شوی دی، نو په ډېر ډاډ او جرأت سره جنگ نور هم سختوي. د دې لپاره چې پیراون له دې کاره پښیمانه کړم یا په خپله د لیونتوب دې معاملې ته ورګډ نه شم، ومې ویل اخناتونه تا د سولې په هکله خبرې کړې او له جنگ سره دې پریکون کړی، خو ما د جنگ غوښتنې او د دې چارې د اصلي اړتیا یعنې سفر کولو وړتیا له لاسه ورکړې او اوس په څارویو او ګاډیو سفر نشم کولی. پر دې سربیره تر هغې مخکې چې زه د امورو پاچا ته ورسیږم، د هغه سپاهیان به زما لاسونه او پښې غوڅې کړي او سترګې به مې راوباسي. زه داسې سړی نه یم چې درواغ ووایم، له هغه چا سره بحث او معامله نشم کولی چې له ماشومتوبه یې درواغ او چل زده کړی وي. د امورو اوسیدونکي درواغجن او چل بازان دي او باید هغه کسان له دوی سره معامله وکړي چې درواغ ویلی شي، نو زما پر ځای بل څوک ورواستوئ. خو پیراون وویل سینوها هغه څه چې زه درته وایم وې منه، سوریې ته ولاړ شو د امورو له پاچا څخه سوله وپیره. د پیراون له کوټې څخه چې راووتم په هغه مصري پراریانو مې سترګې ولګېدې چې مړی هلته پراته ول، ومې لیدل چې د چا لاس نشته، د چا پښې او د چا سترګې. زه پوه شوم چې که زه هم سوریې ته ولاړم د هغې او په شان بشم، د سوریې بلواګر به زما دواړه لاسونه را پرې کړي او سترګې به مې د سره له کاسې وباسي. غوره مې وبلله چې کور ته ولاړ شم او ځان په ناروغۍ واړوم چې د فراون پرېکړه بدله شي او سوریې ته زما د استولو مسله هېره کړي. کله چې د فراون د ماڼۍ له دروازې راووتم او کور ته تلم، ومې لیدل چې نوکر مې په بیړه منډې راوهي. چې زه یې ولیدم ویې ویل ما فکر کوه چې ته به تر بیګا کور ته رانه شي، دلته راغلم چې له یوې نوې خبرې دې خبر کړم. ومې پوښتل نوې خبره څه ده؟ ویې ویل همدا اوس یوه بیړۍ له تفسه اوپوق ښار ته ورسېده او ستا د کور تر څنګ ودرېده او یوه ښځه ترې راکوزه شوه. دغه ښځه له دې سره سره چې ډېره بوډۍ ده، خو ځان یې د هغه پیغلو په شان سینګار کړی چې غواړي میړه پیدا کړي. مخ یې په رنګونو سور کړی او تیز عطر یې وهلي دي. هغې ما ته وویل ستا بادار سینوها زما غوښتونکی دی او هغه زما په بیلتون کې اوښکې تویوي. خپل نوکر ته مې وویل هغې خپل نوم درته واخیست؟ ځواب یې راکړ هو، نوم یې مهونفر دی. زه د دې لپاره راغلی یم چې ډېر ژر کور ته راستون شي، ځکه چې مهونفر ستا په تمه ده. کله چې مې واورېدل مهونفر په کښتۍ کې له تپسه زما تر شا دلته راغلی ده، له ډېرې ویرې او کرکې څخه ورېږدېدم. بیرته سلطنتي ماڼۍ ته راستون شوم او پیراون ته مې وویل فیصله مې کړې چې ستا د امر د اجرا لپاره همدا اوس سوریې ته روان شم. ډېر ژر خپلو کاتبانو ته ووایه چې د امورو پاچا ته لوحې ولیکي چې هغه زما په مقام او درجې پوه شي او دا هم ورته معلومه شي چې زه ستا له لورې راغلی یم. پیراون خپل کاتبان را وغوښتل او هغې ورته یې وویل چې زما لپاره لوحې ولیکي. ویې ویل کله چې لوحې چمتو شوې له یوې اندازې سرو زرو سره به یې تا ته درولیږم.
ما چې کور ته لتګه ویره درلوده فراون ته مې وویل چې زه سلطنتي ماڼۍ ته نږدې د خپل ملګري توتمز د مجسمه جوړولو په کارخانه کې یم. کله چې لوحې چمتو شوې ورته ووایه چې هلته یې له طلا سره یو ځای راواستوي. ما غوښتل د توتمز کارخانې ته ولاړ شم، ومې لیدل چې زما نوکره د ځواب په تمه ده. هغه ته مې وویل ولاړ شه او مهونفر یعنې همدې بوډۍ ښځې ته ووایه چې فراون زه سوریې ته استولی یم او زه هلته وژل شوی یم، چې هغه له ما څخه بیخي ناامیده شي او پوه شي چې نور زه ژوندی نه یم. کله چې ما دا خبره کوله پوهېدم چې درواغ نه وایم، ځکه یقین مې درلود سوریې ته په تګ سره به وژل شم. خپل نوکر ته مې وویل کله چې د مهونفر ته وویل چې زه په سوریه کې وژل شوی یم نو باید هغه بیرته کښتۍ ته ستنه کړې او تیبس ته یې واستوې. که یې نه غوښتل چې له کوره لاړه شي په زور یې کښتۍ ته ستنه کړه او دومره پوهه شه چې که زه له سوریې راستون شوم او وګورم چې دغه ښځه زما په کور یا د اوپوخ په ښار کې ده، ستا او د کور د نورو نوکرانو غوږونه به پرې کړم او د اجباري کار لپاره به مو قانونو ته واستوم. زما نوکر چې د لومړي ځل لپاره یې له ما څخه دغه ګواښ اورېدلی و پوهه شو چې زما دغه خبره جدي ده او پاتون یې قسم وخوړل چې دغه ښځه به له کوره وباسي او له تیبسه به یې بهر کړي. لدی وروسته چې ډاډه شوم زما نوکر به زما حکم پر ځای کړي، د خپل ملګري او د سلطنتي مجسمه جوړوونکي توتمز کارخانې ته ولاړم. توتمز پخوا د هورمهاب یوه مجسمه جوړه کړې وه او پر دې ورځ چې زه د هغه کارځای ته ورغلی وم ومې لیدل چې یوه بله مجسمه یې له خرمایي رنګه او په نوې سبک جوړه کړې ده. که څه هم توتمز په دې مجسمه کې د هورمهاب د بدن د ځینو برخو په جوړولو کې مبالغه کړې وه، په تیره بیا د هورمهاب د مټو ټټر عضلې دومره پنډې جوړې کړې وې چې که هر چا دغه مجسمه لیدلی وی نو فکر یې کوه چې د یوه غېږنیونکې مجسمه ده، نه د سلطنتي پوځ د قومندان. خو د هنر نوی سبک دغسې شی غوښت چې د بدن د ځینو برخو په جوړولو کې چې راوتلې دې مبالغه وکړي، چې دغه کار تر ښایست ډېره بدرنګي رامنځته کوله. پخوا به هنرمندانو هڅه کوله عیبونه پټ کړي او یوازې ښېګڼې وښیي، خو د نوي هنر اړتیا دا وه چې تر ممکنه حده پورې د انسان عیبونه نور هم څرګند کړي او حتی ښې برخې هم د ډېرې مبالغې له امله د عیبونو په بڼه معلومېدې، ځکه چې نوی هنر په انسان کې له یو شمېر هندسي بڼو او کرښو پرته بل څه نه ګوري او د دې فیر د هنرمندانو له نظره ښکلا خاص مفهوم نه لري او هڅه کوي هندسي بڼې او کرښې په څرګند ډول تر سترګو شي. پخوانی هنر انسان د نړۍ تر ټولو ښکلی موجود باله او نوی هنر باور لري چې انسان د نړۍ تر ټولو بدرنګه ژوی دی او حتی له نباتاتو جماداتو هم بدرنګه دی. کله چې توتمز زه ولیدم لوند ټوکر یې راواخیست او د هورمهاب پر مجسمې یې تیر کړ چې ما ته وښیي د مجسمې عضلې څنګه پړقیږي. کله چې پوه شو ما نیت کړی د فراون په حکم سوریې ته ولاړ شم، ویې ویل زه هم د همتنت سوت معبد ته د دې مجسمې د رسولو لپاره له تا سره ځم. ما ورته وویل د هورمهاب مجسمه د هغه معبد په یوه غوره ځای کې کیږده او د دغه سفر په ترڅ کې به د نیل سین له ښکلې وږمې هم استفاده وکړو، ځکه یوه موده کیږي چې سفر مې نه دی کړی او زما لپاره تفریح او ګرځېدل ضروري دي. کاتبانو لوحې او د سفر لګښت راوړل. موږ د هورمهاب مجسمه حکومتي بیړۍ ته چې زموږ لپاره چمتو شوې وه ولېږدوله او د همتنت سوت پر لور روان شو چې له هغه ځایه زه سوریې ته ولاړ شم. حتنت سوت هغه ښار و چې نن سبا المینا بلل کیږي. کله چې روان شو توتمز وویل سینوها، له دې کبله چې ته هغه هیواد ته ځې چې د جنګ اور پکې بل دی نو په شرابو څښلو کې سختي مه کوه، ځکه چې معلومه نه ده له دې وروسته به وخت دا فرصت درکړي چې شراب وڅښې که نه. ما د توتمز پر نصیحت عمل وکړ او کله چې د نیل سیند د اوبو له بهیر سره روان و په شرابو څښلو مې صرفه ونه کړه. اته دیرشم څپرکی د فراون په حکم د سوریې پر لور حرکت.
کله چې ما غوښتل کافتا ته دند وسپارم چې ولاړ شي او د اتون پر کروندګرو زما غنم وویشي، نو هغه د بدبختۍ اټکل کړی و. د بویل ستا دغه فیرون به په دې کارونو موږ ټول بدبخته کړي، او موږ به له خوندورو خوړو، آرام کور او نرمې بسترې محروم کړي. کله چې زه د سوریې پر لور روانېدم، پوه شوم چې د کافتا اټکل سم و. زه له آرام کور او نرمې بسترې څخه محروم شوی وم. د فیرون لپاره باید ولاړ شم او د سوریې د جنگ خطرونه وزغمم. که کافتا زما د غنمو د ویشلو لپاره له کور، خوړو او ښې بسترې څخه محروم شوی و، لږ تر لږه ژوند یې خوندي و. په داسې حال کې چې زه داسې ځای ته تلم چې باور مې نه درلود له هغه ځایه دې راستون شم، او که ژوندی راستون شوم نو لاسونه او سترګې به مې نه وي. انسان باید د خبرو پر وخت د بدو پیښو اټکل ونه کړي، ځکه چې بدې پیښې ژر پیښیږي. په داسې حال کې چې سمې پیښې په زنډ او یا هم هیڅکله نه پیښیږي. په لاره کې ما د هغه بدبختیو په هکله خبرې کولې چې په سوریې کې به ورسره مخامخ شم، خو تو تمس راته وویل غلی شه او پرېږده چې زه ستا انځور وباسم. تو تمس زما څېره انځور کړه. ما چې ورته وکتل چې ډېر بدرنګه شوی یم، نو هغه مې وراټه او ورته ومې ویل ته زما ملګری نه یې، ځکه که زما ملګری نو زما به دې داسې بدرنګه څېره نه انځورولی. تو تمس وویل زه هنرمند یم، او کله چې هنرمند یوه مجسمه جوړوي یا انځور باسي، نه د چا ملګری دی نه له چا سره دښمني لري، یوازې باید د خپلو سترګو پیروي وکړي او هغه څه انځور کړي یا یې مجسمه جوړه کړي چې ویني یې. موږ ډېر ژر د هت نتسوت ښار ته ورسېدو. دا ښار د نیل سیند تر څنګ پروت یو وړوکی ښار دی، او له یوه کلي سره ډېر توپیر نه لري. دغلته موږ ولیدل چې پسونه او غواګانې د ښار په کوڅو کې ګرځي، او د ښار معبد یې له خښتو جوړ کړی دی. د ښار چارواکي چې پوه شول زه د فیرون مخصوص ډاکټر یم او توتم سلطنتي مجسمه جوړوونکی دی، نو په ډېر درناوي زموږ هرکلی وکړ. توتمس د ښار په معبد کې د هورم هب مجسمه ودروله. دغه معبد پخوا د هوروس د خدای لپاره جوړ شوی و. هوروس هغه خدای دی چې سر یې د باس په شان دی، خو له دې وروسته چې فیرون نوی خدای مشهور کړ، هغه معبد هم د اتون لپاره بیل کړ، او د هوروس د خدای مجسمه یې له هغه ځایه لرې کړه. د ښار اوسیدونکي چې د هوروس د خدای د مجسمې له لرې کېدا وروسته یې بله مجسمه نه درلوده، د هورم هب د مجسمې په لیدو ډېر خوشحاله شول. زه تصور کوم چې هغه به یې خپل خدای بللی وي، یا یې د پخواني خدای پر ځای منلی دی، ځکه چې د دې ښار اوسیدونکي نالوستي ول او پر دې نه پوهېدل چې ممکنه د له مجسمې او ظاهري بڼې پرته هم خدای موجود وي. د هورم هب اصلي مور و پلار هم په همدغه ښار کې اوسېدل، او د ښار عام خلک ول. له دې وروسته چې هورم هب د مصر د پوځ قومندان شو، هڅه یې وکړه خپل مور و پلار په اشرافانو کې راولي چې خلک ووایي هورم هب د نجیبانو اشرافانو له کورنۍ څخه دی. هورم هب فیرون ته دومره نږدې و چې هر څه یې ترې غوښتی وی، نو فیرون له جنجاله پرته منل. له همدې عمله د مصر د لښکرو قومندان خپل پلار په سلطنتي څارونکو کې شامل کړی و، او مور یې د دربار پادوانه کړه، ځکه چې مور یې د غواګانو له پادوانه او له شلو پرته بل کار نه شو کولی. لیک لوست یې هم نه وزده چې هغې ته بله دنده ورکړي. د هورم هب د پلار هم لیک لوست نه وزده، خو په څارونکو کې شامل شو، او د مصر په ځینو کلو کې د اتون د ودانیو څارنه کوله. د هغه دنده یوازې تشریفاتي وه، او کوم خاص کار یې نه کاوه. ټول کارونه به معمارانو خټګرانو کول. کله چې د هورم هب مور و پلار په دربار کې په شاملېدا سره د اشرافانو او نجیبانو په قطار کې راغلل، په ټول مصر کې خلکو فکر کوه چې هورم هب له اشرافانو او نجیبه شهزادګانو څخه دی. شپه ورځ چې موږ په نیل کې سفر کوه، زه په بیړۍ کې ناست او پر سر به مې د فیرون زری تراړې څپې وهلې. زری تراړه په حقیقت کې یو کمسوره او اوږد بیرغ و چې د اوسنیو بیرغونو پر ځای د بیړۍ په مخکینۍ برخه کې لګوه، او لا هم په ځینو هیوادونو کې یو کمسوره او اوږدارې تاړه پر بیړۍ اوس وړاندې وي. د بیړۍ پر غولي ناست وم. د نیل د غاړې لوخي او د مرغانو د الوتلو ننداره مې کوله. روانو اوبو ته مې کتل. لمر تود شو، مچان به راباندې ګرځېدل، او له ځان سره به مې ویل
سینوها سترګې له ډېرو کتلو ستومانه کېږي، غوږونه له ډېرو اورېدلو ستړي کېږي، او روح هېڅکله نه راضي کېږي، ځکه چې هېڅوک په ژوند کې خپلو ټولو هیلو ته نه رسېږي. داسې څوک نشو پیدا کولی چې ووایي زه خپلو ټولو هیلو ورسوګانو ته رسېدلی یم. که سم انسان په ژوند کې هېڅکله په بشپړه توګه د نیکمرغۍ احساس نه کوي، خو بیا هم له مرګه ویریږي او زړه یې ورته تنګ وي. خو که نور له مرګه ډارېږي، نو سینوها ته چې یو ډاکټر یې باید له مرګه ونه ویریږي، ځکه دومره مرګونه دې لیدلي چې مرګ اوس عادي شی درته ښکاري. ته پوهیږې کله چې د مرګ وخت رانږدې شي، ټولې ستونزې، کړاوونه او د ژوند هیلې له منځه ځي. له بدني کړاو او روحي ستونزو سره یوه ورځ ژوند تر هغې ډیر سخت دی چې انسان تر قیامته پورې په قبر کې پاتې وي، ځکه چې که تر ابده پورې سړی په قبر کې پاتې کیږي، بیا هم د محرومیت احساس نه کوي. زه لږ وخت په دې فکرونو کې وم چې د بیړۍ اشپز به وویل ډوډۍ تیاره ده. زه پورته شوم، له توتم سره به م یو ځای ډوډۍ وخوړه او بیا به مې استراحت کوه او ویده به شوم. په دې ډول زموږ بیړۍ د ممپیس ښار ته ورسېده. ممپیس د مصر پخوانی ښار دی چې د اوسنۍ قاهرې په جنوب کې پروت دی، او تر اوسه پورې د دې ښار کډوالې هلته تر سترګو کیږي. خورما په ممپیس ښار کې وو، او کله چې زما له ورتګه خبر شو، نو زما یې ډېر زیات او افراطي درناوی وکړ. د ځکه زما درناوی وکړ چې زه په سوریه کې د امورو پاچا ته د فراون د استازي په توګه ور روان وم. بل علت یې دا و چې له سوریې څخه یو شمېر تښتېدلي مصریان او د مصر پلوي سریانان چې له دې هېواده تښتېدلي ول، او هم د نورو ملتونو شتمن کسان په ممپیس کې ول. کله چې هورم هب خبر شو چې زه سوریې ته ځم، نو زما هرکلی وکړ، او موخه یې دا وه چې هغې وپوهه شي د مصر فراون دومره قوي او د درناوي وړ دی چې هورم هبې د استازې دومره هرکلی او درناوی کوي. هورم هب د خلکو په مخ کې خپل لاسونه په زنګنونو کېښودل او زما پر وړاندې رکو وکړه. خو کله چې خلک لاړل، هغه زه خپل کور ته بوتلم چې کوټې ته ننوتو، نوکران یې رخصت کړل، او په داسې حال کې چې د سرو زرو د لاستي درلودونکې ماتروکۍ خوراوله، وی ویل سینوها له دې سره سره چې لا نه پوهیږم ته ولې سوریې ته د امورو پاچا ته ورځې، خو باور لرم چې ستا سفر د فراون د لیونتوب پایله ده. ما د خپل ماموریت په اړه توضیحات ورکړل، ومې ویل لکه چې تا اورېدلی ما ته یې ویلي، په هره بیه چې وي د امورو له پاچا ازیرو څخه سوله وپیره. کله چې هورم هب دغه خبره واورېده، داسې چغې پیل کړې چې زه وویرېدم. بیا یې ویل زه پوهېدم چې د فراون لیونتوب بیا پیل شوی دی، خو فکر مې نه کوه چې هغه دې دومره لیونی شوی وي چې فکر وکړي سوله دې په سرو او سپینو اخیستل کېدای شي. ځکه هغه څوک چې له خپل دښمن څخه په سرو او سپینو سوله اخلي، هم به سره او سپین له لاسه ورکوي، او هم به خپل هیواد له لاسه ورکوي. سینوها په دې پوه شه، له دې سره سره چې د امورو پاچا سوریه نیولې ده، خو زه بریالی شوی یم چې د غزې سیمه د مصر لپاره وساتم. کله چې موږ وغواړو سوریه بیرته ونیسو، غزه به پر سوریه د حملې لپاره ښه سرچینه او د حملې د پیل کولو ځای وي. کله چې هاتی په میتانی هیواد کې د خپلو پښو ځای ټینګ کړ، یا به پر بابل حمله وکړي یا په مصر. سلیم عقل دا حکم کوي چې کله هاتی وګوري، بابل د خپلو ځواکونو پر اغونډولو سنبالولو بوخت دی، او پر مصر باندې حملې ته ځان جوړوي، او دا هم ورته معلومه شي چې مصر په وس کمزورې دی، نو پر موږ به حمله وکړي او له مصریانو پیرونیانو به لوخاړې پورته کړي. د امورو پاچا ازیرو هم له دې کبله چې ګوري هاتی قوي او مصر کمزورې دی، پوهیږي چې له مصر سره اتحاد د هغې په ګټه نه دی، او د دې پر ځای که له هاتی سره متحد شي ډېره ګټه به وکړي. د ازیرو پر ځای که بل هوښیار سړی هم وي، همدا کار یې کوه، له مصر لرې کېده او له هاتی سره یو ځای کېده. ورما به راته وویل زه کولی شم ازیرو د سینا او غزې ترمنځ په ټاټوبي کې پیدا کړم، ځکه چې اوس هلته د ول مصري چریکانو سره جنګیږي.
زموږ ځینې جاسوسان د پاړوګرانو، مارګیرانو، د اوربشو د اوبو د پلورونکو او د غنیمت د شیانو د اخیستونکو په توګه د ازیرو له لښکرو سره ملګري دي. ازیرو هم جاسوسان لري چې پاړوګرانو، د اوربشو د اوبو د پلورونکو او د وینزو مریانو د سوداګرو په بڼه پارتیزانان تعقیبوي او یا د مصر له سرحدي ساتونکو سره ملګرتیا پیلوي او له هغې څخه معلومات راغونډوي. دا ازیرو یو شمیر جاسوسان په ممپیس او مصر کې دي او هلته د مصر د پوځي حالات په اړه معلومات راغونډوي او په اصل کې جاسوسي کوي. تر ټولو خطرناک پکې هغه سپین پوستي او ځوانې ښځې دي چې تورې سترګې لري او له سوریې څخه مصر ته راغلي دي. دغه ښځې ظاهراً په عمومي پاهشخانو کې د کار کولو لپاره، خو په حقیقت کې د جاسوسۍ لپاره راغلي دي چې مصري افسران او عسکر له هغې سره تفریح کوي. کله چې هغې یو افسر یا عسکر په غېږ کې ونیسي، هر ډول معلومات چې وغواړي ترلاسه کوي. خو له نیکه مرغه دغه ښځې پوځي زده کړې نه لري، نو زموږ له افسرانو سپاهیانو ګټورې پوښتنې نشي کولی، او ډېرې پوښتنې د ماشومانو په شان دي. یو شمیر هوښیار جاسوسان هم شته چې هم د مصر لپاره کوي او هم د ازیرو لپاره، هم له دواړو خواو ګټه اخلي او هم له دواړو سره خیانت کوي. ورمهب وویل زه له دې موضوع خبر یم، خو له دې کبله چې د هغې له شتمنیو څخه ګټه اخلو مجبور یو وزغمو. ومې ویل هو رمهاب، له دې کبله چې ته د خپلو جاسوسانو په وسیله د ازیرو د لښکر له حالاته خبرې، ما ته دا ووایه چې له کومې لارې باید ځان ازیرو ته ورسوم او له کومو ګواښونو سره به مخامخ شم. هورمهاب وویل ته د سمندر له لارې تللی شې، او که د وچې له لارې ځې نو بیا غزې ته ولاړ شه، ځکه لکه چې ومې ویل ازیرو د غزې او سینا ترمنځ دی. کله سمندري لارې غزې ته ولاړ شي، د کرت جنگی بیړۍ بستا ملاتړ وکړي، خو په دې شرط چې د هغې سترګې د سوریې پر جنگی بیړۍ ونه لګیږي، ځکه که د سوریې جنگی بیړۍ وګوري چې شمېر یې ډېر او پیاوړی دی، نو ستا بیړۍ به پرېږدي او به تښتي. بیا به نو یا له ځانه دفاع کوي او یا به تسلیمیږي. که له ځانه دفاع وکړې، ستا بیړۍ به ډوبه شي او ته به په اوبو کې مړ شي، او که تسلیم شي نو تا به اړ کړي چې د هغې په بیړیو کې پارو ووهي، تا به د متروکو په زور پارو وهلو ته اړ کړي، او ممکن د پسو ورځو کې له درد او کمزورتیا څخه مړ شي. خو که تا وپیژنې او پوه شي چې ته د مصر یو ستر چارواکی، په تا به پارو هم ونه وهي، بلکې ژوندی به دې له پوسته کړي، او ستا له پوستکي به کڅوړه جوړه کړي چې سره او سپین پکې واچوي. زه نه غواړم چې تا وډار کړم، خو له دې کبله چې تا په خپله معلوماتو غوښتل، ما تا ته معلومات درکړل. خو له دې ټولو سره سره دا هم ممکنه ده چې ستا بیړۍ له کوم خنډه پرته غزې ته ورسیږي. خو زه نه پوهیږم له دې وروسته چې له بیړۍ کوش شوې څه ډول به ځان ازیرو ته ورسوې، ځکه چې جنگ په غزه کې ثابت حالات نه لري. چې زه وکړای شم تا ته ووایم هغه چیرته دی، او کله چې ته غزې ته ننوتې هغه به چیرته وي. ومې ویل هورمهابه، آیا غوره نه ده چې له وچې یعنې د سینا له لارې غزې ته ولاړ شم؟ سینا د یوې سیمې نوم دی چې اوس هم د سینا ټاپو وزمه بلل کیږي. پخوا دې سیمې څو نومونه درلودل چې یو یې تانیس، او دلته نوی نوم د دې لپاره اخیستل کیږي چې لوستونکي د ناشنا نومونو په اورېدو سره خپله لاره ورکه نه کړي. هورمهاب وویل زه ستا د امنیت لپاره یو شمېر عسکر او څو جنګي ګاډۍ له تا سره لیږلی شم چې د وچې له لارې غزې ته ولاړ شي. خو کله چې عسکر د ازیرو له سپاهیانو سره مخامخ شول، تا به یوازې پرېږدي او به تښتي. بیا به د ازیرو عسکر تا ونیسي، او د هتي د خلکو په دود به دې په سیخونو کې ورکړي، او په شکنجو شکنجو به دې مړ کړي. بل احتمال دا دی چې زموږ د خپلو چریکانو لاس ته ورشي، خو دوی داسې کسان دي چې هیڅ قانون او اصول نه پیژني، او هر څه چې لرې درڅخه به یې واخلي. بیا به دې په ژرندې پورې وتړي، او تر هغې چې ژوندی باید ژرنده وګرځوې. دغه راز له دې ویرې چې ونه تښتې، سترګې به دې هم درړندې کړي. په لومړۍ ورځو چې تا لا د ژرندې په کار کې تجربه نه وي پیدا کړي، نو دا به درته سخته وي چې له سهاره تر بیګا پورې په چټکتیا سره ژرنده وګرځوې، نو ځکه به دې د مرګ تر پولې وهي. زه د هورمهب دې خبرو وویرولم، هغې ته مې وویل
دې ته په پام سره چې زه باید د فراون په غوښتنه ولاړ شم او لازیرو سره مرکه وکړم، نو ښه به دا وي چې همدا اوس ولاړ شم، ځکه بله چاره نه لرم. ورته مې وویل چې د وچې له لارې به ولاړ شم او ته څو تنه ساتونکي راکړه چې ما دا زیرو عسکرو ته ورسوي، خو که دې واورېدل چې زه اسیر شوی یم، ورته ووایه چې له چنې وهلو پرته زما د خوشي کولو په بدل کې زما له لورې هغه کسانو ته پیسې ورکړه چې زه یې اسیر کړی یم. زه بډایه یم او زما مریا چې اوس په تیپس کې زما ناظر دی، زما د راخلاصولو په بدل کې چې هر څومره سره او سپین ضروري وي ور به یې کړي. ورمحب ویل سینوها، زه پوهیږم چې ته شتمنی او له همدې عمله مې ستا له پخواني مرۍ کافته او ستا له شتمنیو لږ پور اخیستی دی. ما غوښتل چې ته هم د مصر د ځواکمنېدا په خاطر د مرستو لپاره په پورونو کې شریک شي او محروم پاتې نه شي. خو سینوها، په دې پوهه شه، همغه ډول چې زه د مصر د نورو بډایه کسانو پور نه ورکوم، ستا قرض به هم در نه کړم، او که کومه ورځ له ما څخه سره او سپین وغواړي، زما اوستا ملګرتیا به خراب شي او آن خای لمنځه ولاړه شي. اوس روان شو، کله چې سینا ته ورسېدې هلته زما له عسکرو څخه یو ټولی سرتیری له ځان سره بوزه او کاسیر شوې، زه به له کاپتا څخه زر واخلم چې تا بیرته واخلي. خو که ته ووژلې، ستا په کساد کې به ستا یو شمېر قاتلین ووژنم، او دا هم درته وایم تر هغه وخته پورې چې ستا د وژلو لپاره ستا په خېټه کې نیزه نه وینه نه ایستلې. هیلمن ووسه او پوه شه چې ستا وینه به ضایع نه شي. ما وویل، هو رمحب، که زه ووژل شم زما د کساد لپاره خپل وخت مه ضایع کوه، ځکه زه ووژل شم مړی به مې په بیدیا کې وي او له څو اونۍ وروسته به له څو هډوکو پرته زما د بدن کومه نښه نه وي پاتې. هغه وخت که بیا تا زما د وژلو په غچ کې د نیل سیند د اوبو په شان وینې زما پر هډوکو توی کړې، بیا به هم زما هډوکې خوشحاله نه شي. له دې کبله چې هورمحب زه ډېر ځورولی او ویرولی وم، نو ما هم غوښتل چې هغه ته یو ټونګ ورکړم. ورته ومې ویل، خو که زه ووژل شم، زما سلام د پیراون خور میرمن باکتاتون ته ورسوه، ځکه چې هغه ښکلې او په زړه پورې ده، خو لږه کبرجنه ده، او پر هغې ورځې چې مور یې مړه شوه، د مور د جنازې تر څنګ یې ستا په هکله له ما سره خبرې کولې. دې خبرو پر هورمحب اغیزه کوله، ځکه چې باکتاتون پرې ګرانه وه. زه له هغه ځایه د ممپیس د سلطنتي دفتر پر لور روان شوم چې خپل وصیت ولیکم او هلته یې امانت کېږدم.